بسم الله محمدی د هیواد د سقوط ټوله پړه پر اشرف غنی اچولې. نوموړي تازه په ډیر جذباتي ډول غنی او د هغه ټیم ملامت او د غنی وروستۍ څرګندونو ته یې سخت غبرګون وښود. دا چې نوموړي څه ویلي، اشرف غنی او محب څه کړي، او دې کې امریکا څه لاس لري، ویډیو پوره وګورئ په هر څه به پوه سي. سلام د مشال پریس قدرمنو لیدونکو، ښه راغلاست. د بسم الله محمدی انکار: ملي پوځ ولسمشر غنی او پاشا زه ملامت نه یم. د افغانستان د پرځول سوی جمهوري نظام د ملي دفاع وزیر ستر جنرال بسم الله محمدی ملي پوځ د پاشلتیا او جمهوري نظام په سقوط کې له خپلو مسؤلیتونو او ملامتیو منکر سوی. نوموړي نن په یوه خپره کړې دفاعي لیکنه کې ویلي چې دی د جمهوري نظام په وروستیو 24 ورځو کې په داسې مهال د دفاع وزیر سو چې د افغانستان تر سلو پورې ولسوالۍ سقوط سوي وي. د بسم الله محمدی په دفاعي لیکنه کې پر ولسمشر غنی او د هغه د ملي امنیت پر سلاکار حمدالله محب تورونه لګول سوي چې ګواکې د یې بې صلاحیته کړی و او د نظام د پاشلتیا مسؤلیت هم هغوی ته ورګرځي. بسم الله محمدی په دې دفاعي لیکنه کې ویلي چې دی په جمهوري نظام کې د ډاکټر عبدالله د 50% ونډې په اساس د ملي دفاع وزیر ټاکل سوی و. هغه په عیني حال کې د نظام په سقوط کې د ډاکټر عبدالله درول او ملامتی په اړه چې د مصالحې عالی شورا او د حکومت 50% واک یې په لاس کې و چوپه خوله دی. بسم الله محمدی مخکې د ولسمشر د ستراتیژیکو اړیکو د سلاکار وحید عمر او ملي امنیت سلاکار حمدالله محب په څرګندونو کې تورن سوی و چې کابل ته د طالبانو له راننوتو مخکې یې د هغوی پر وړاندې د ملي پوځ مقاومت ناشونی ګڼلی او د ملي پوځ د مورال ختمېدو او پاشلتیا سبب سوی و. د بسم الله محمدی په اړه دا تور هم موجود دی چې د ټاکل کېدو فشار یې امریکا ته د ولسمشر غنی د وروستي سفر پر مهال امریکایي چارواکو پر افغان دولت واچاوه او د ده له ټاکنې سره یې د جمهوري نظام سقوط ته زمینه مساعده کړه. قدرمنو لیدونکو، تاسو د بسم الله محمدی د دې څرګندونو په اړه څه نظر لري؟ نظریات مو کمنټ کې شریک کړي او زموږ همدغه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړي. تر بیا او بلی ویډیو د الله پامان.